بسم الله توكلت ولا حول ولا قوة بسم الله توكلت ولا حول ولا قوة بسم الله توكلت ولا حول ولا قوة السلام عليكم زي مستر سرور عزمت خان ويلكيجي تداوي ادريز بسم الله توكلت ولا حول ولا قوة și drezele ue au de corna pe ce m-a xat banii uze nu e Allah m-a xat de la pura căi nu mă spădă că dacă banii buvele nu răuani ma de la esens ce cam dreven ce cam ahirane abas test de ia vera nu răki la esens ba ia răki ia vera la bal tarikh răki ce era الله دینه کې بل تاریخ راکچی یاره بس پاس دینه کو بده کې او بل تاریخ لراشه بل تاریخ کې به نو نن مل دغه ټیسټ دی الله دیو کې دعاګانې کوي چې پاش او دا یو غاټ د غرو نه دغه د سر می پروت دی چې دا لریشي دینه مخ کې کم د تھیوري چې کم ټیسټ او کم چې په کمپیوټر کې وکنه اګه تقریبا څه اته زره کوېسچن وي اته زره سوالونه نو اګه خو می شکر دې پاس کله ګرانه غي دا بیا وځ د باندې گاډه چلی یو گاډه د باندې چلی به نه گاډي کې دنه ته پوښونه کوي چې دا چې شه دې څنوم دې دې څنوم دې لایټونه به څنګه لګي کله چې باران یې څه لایټونه لګي چې کله دا کیسې پیسې ته پوښونه درنه کوي نو نن می اګه دې نو بس د واګای را سره کې راځي چې په ورزو اچھا دین دز سره غلیما را ورسیدم دیدی د دد کیوا کم چې ټیچر ماما دغه بدل تک راضی او د دوو جن کوم د تک एग्जाम ده تاسو یقین وکړ په کېټه به درس وای وای کړه هغه دغه د لاس نه اټنشن د لاس په کېټه به درل چوس نه کې ناشته شو نه پاتې دې زال ساس خاد ده یا الله ته عبادت وکي او تی انتظار او انتظار دوله ظالم شه دي دای 15 منټه په ورو وخت خلاص سړی نه دی راغله واسټه دی خو زه په وخت راځم په یورپ کې خلک په ټیم راځي کوم دی په ټیم راځي کومو په حالات خراب کړي دي اچھا جی خوشخبری شاته وی ټیچرار ولاړ دي غږ نشو کوله پوښ لایسنس میلاو شو یقین وکي چې په خېټه مي وته دا هغه ډېر سټریکس اړ یو دا کم چې اگزام یې غوښتو کنه بالکل په دې ځباني چشمی خوستې وي تورې تا خیال مې چاته ته ګوري خو بس الله خیر کو او اوس انتظار کوم دا نورم دغه ته انتظار کوي د خپل ټیسټ کسان ډیر شو خو زه چې کوم ټیچر مې دا وایي چې انتظار وکه او زرا زما هغه یو بل زما په ګروپ کې یو بل جنې او نو هغه ټیسټ وسور کوي چې هغه واپس راشي به وکړ ته زما نور خو تا نور ته دی واره ته ویل چې سبا به ټیسټ دې سبا واجه دا هغه راته کی په نو بس زه شکر دې چې بس دا غم د سر نه لاړې سی ویل خبرې وای براو تو سای ګیدار ا وای تا ته ګاړې درځي تکړه نو ټیچر وته یا د لچل ورزي د مخ کینه ایک گراسے گرایا سے گایا سای کے مین سنیا تو لے دازما ٹیچر دا یاد سو پالو می پالا پالا کورا دازما ٹیچر دا او ډیره خجینه ده دونه راته قار شوې ده په دغه کې دسی کو د دې سره څونه ګرانه وا نو ما هغه شانته کې دونه غلطې نه مې دې سره کولې خو چې نن کله اگزام کې کېناستم نو خو په قلار باندې روانو ونه سونه ګویدا وکونته اوم مال سمپره مال ma oggi guidato abbastanza bene, bene è stato bravo ma grazie Gaia ancora una volta tutta quello che hai imparato tu
E, o vede că oggi sono con patente. Grazie, sai sì. Che parli un po' due parole per me. Allora, è stato molto bravo, ok? Grazie. Durante le guide l'ho cazziato un po', ma è servito. E sì. Quindi oggi ho preso la patente. Ho preso la patente, grazie. Au fost fosila, dacă te vara par șu. Aura, aura, dite, dera, aura, jarkale, vara, de oro, oro, barate. Au fost bădă vădă o coală, voi pe varză, bă. Au fost băută, de hobe la pasom. Tot la pasom, mă, ce gătă și locomă. Ce pață-i. Acum ta mi veliu, vega. Acum am hoșale și. Zica ce cortă, bă, e o gara era și. Cortă, bă, e o gara era și de aici, asta, gara, e nășa, deci. Că la țăcare mi eu tă soal cău, că la băl tă soal cău, tă s-o ia chinua că-i ca, da? Ce... De siz nene, de siz. De... De se de se halcu tă o drăulie su, ca, da? Ce... Gage mă cău, iar. Gage mă cău, e. Zică ce... Mă jburi bășua, aga bă bă să... Da se halcu vărată mă hită pucea o că la... Ce... زما لایسنس ته دونه دغه نو دونه زما لایسنس ته اراده نه و خو بیا چې کله دغه شو دا یو کیسه راسته وشوه یو کسته دغه شو او د هغې نه پس ما بیا په صحیح طریقه باندې دا دغه وکړم اراده چې زه به اوس لایسنس اخلم که هر څه زه به دا لایسنس اوس اخلم نو ځینې داسې کارونه وي که نه زه هغه هلک ته دغه ورکوم په دې کې کریډیټ ورکوم چې هغه هلک نه وی کېدای شي دا لایسنس زما سره نه وی بس هغه سم دی الله ښه وکړي ځینې ټایم کې هغه انسان یو شیز دغه اسان اخلي ایزي اخلي چې یاره مړه بس څه به کوي خو چې په ځینې وخت کې دغه هم ښیي چې څوک د پکې غیرت یا څوک د پکې یو دغه واچوي چې یاره او ته بیا ووایه چې زه به اوس دا شیز چې هر څه یې زه به کوم نو دا بس دا غالک دا غو او دا لسی چل لیکن چې دلته ای چا تم ګنا موته نشو کولای مسافری دا هر سړی شل کارونه او موږ دلته کې اصل کې راغلی سو کار تر راغلی سونو دی واجبیا د غن کیږي چې سړی سره دون ټایم میلاو شي خو بس زا په دې وکو کنه چې دا شی ډیر زیات ضروری او دې ز یقین وکړئ یوازې زه نه ټول ملګري به داسې یو شو چې یوه ورځ زمونږ یو پروګرام جوړ کړو مړه بس دا کیسه پرېږدې دا کیسه پرېږدې خو ډېر خوشحاله یم په دې باندې ځکه چې یو غر مې د سر نه کوز شو اوس به دې نورو کارونو ته انشاءالله وزګار شم ځکه چې ټول ذهن مې دلته و چې دا شی پراته میلاو شو خو اوس به دا مې نه پاس کړلی بیا به مې یو میاشت پس دغه وی دم پوره قصه وه خو بس شکر دی چې پرې راځي چې هلته اچھا جی اړه خو هلکان خو ویده و خو خیر خیر اوس هم ویده دي ښه په دویم ځل ابرو کولاو کا ای شکر دی خود خوب برا پاس برا پاس چه دو خوب کی دی دلیا کرے کامران یار نه پاتېږي یاره بس پراټه مو د باندې کړل زه خپل ډایټ باندې مخونن د خوشاله د لاسه به یو پراټه وخورو د خیره کامران بس زه سیرو ور خوځېږم تم پاتېږي نه پات دروازه هم په ځان باندې کړې
افتماره بانک مجانگی و تچنه اوه ما چه خوب بود ما تا دروازه رو بانک کامرانه خوب ده مرگی یرشی ده غریب طولش پا خوب نوارزی بس بیرته وز با خوب که قارشی راتا نه منا او ده دسی ورده تینگ او ده ده کنه دسی خاخ او ده ده برو چیزا واشم را ما تا خاندی خو او ده ده خوب که برای تا خاندی خوب او ده ده سخت بوده او چی او ده شیرنو پا بسید پس زن او ده که مجرد شد با سوزنو پاسید ده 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 کار تیم هم ده کنه بس ده ده دو یونس دی زن بگره خدای تا می تو بای جنگیر از با وس لگا قراب هم کو ما لگ سنده هم نسی با بسی بچا پا لگاڑو ما پویا شوی آه زام بس دارا زام بس آه ازاکی کارن نا آه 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 یارا کو دا اوس کو را کټم کې وته بوم را دا ورک شو بل جوړی کې پیزل زو کې بل راځي او دا حساب په وسره لاس تا کړی دا برو وس ان شاء الله دا جانگیر صاحب نمبر دی جانگیر وته کار ویلې دی خو دا بعد نمبر غ چې په چټه لاړ نشي کول ته به نه به پاتې کی نه آلته مو سره کړه آلته کې کا وا اوس په شی ټول موبایل له موبایل ټول بس بس کامران مبارک ای لرا له دا مبارک وس مبارک وس وکړو خو دا بڑا پینځه گھنٹے بعد خو را پاتې دوس مبارک ما ټیم د خو مبارک خدای تعالی بس الله پاک در باندې بخت اور کو الله دې سره زما کامیاب بس بتا باډی بیل لیکي خلک زور نه ورکي وس زور به سي ورکي ما کې به زور نه ورکي او دا پدای زه زم کومه بخیر خیریه تو شو بخیر خیریه تو شو به شکر دې دا یو قصه و کامران ما تا ته شپیو وی ان شاء الله ټینشن بنا تا خپل جنزل وسه دې پاس ورکې ما تا ته شپیو وی ډایرکټ په ډایرکټ ما ورته زه پزه او بل دا چې اخته تیر نه دي خبرې والته بیا ډېر وسه راوې مبارک زه دوه ما کنه ته خیر استاد دا ټیم د خوبون دې خوب که مولا مبارکی نشو آنو بس ناشته می ندا کرد ناشته را مخ کرد آنو بس زبا شکر ده قصه پیسه را طول شو دا یو غم و چه ختم شو و دا غم زو دا غم دا لاش شده کن دا و زارو مالا جانگیر خان دا را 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 که دا لاش غم لاش اللہ دا والا و ستان هم برده برو دا انشاءالله بیا بسی دا برو نم برده بیتر لاش فرکم آنو بس تو بیتر بولی لاش که دی میشه قصه بدا کرد کرواری خو ما چې څنګه جانگیر خان دې سیز مونږ ټول کړم ټول دې او ټول خلکو ته یار دې عزت نه ادا یې لګا ساده کړو ایا دې نه لګا جوړ کړو دې شي د دې شي سون اچھا ته سوال کو چې پلیز ګاړې ګاړې در سره دانی نو دا دا نشنی دا غنی دي ډاکومېنټ دا دا غینم ضروری دا شي ضروری دا شي ضروری دا شي نو دا ډیر زیات ضروری او الله دی وکي چې دا نور مرګري مالي خو ځا کور ته یو گاډي را لې ان شاء الله اوس به نور به لار آزاد شو لار آزاد شو لار آزاد شو نو کما خاطر کې څو غوړې غړلا په واسه مخه نستا بس زه ما چې اوس چل چکر وته چکرې به یو به زموږ به سري په دغه روان پاکستان ته ما به کې ایرپورټ ته بیا وایي ته بل تا کې بل نه سټېشن نه یاد تر کې څو تکم ده سي پیدا راي کې دي ټرین کې دي حجاز کې دي حجاز ته تا بوز هغه سره کې بوز زاجي گاډي وایي اوس گاډي ایلا چتا نه مون بچا کرے ان کو تر اب کسی لاجہ بنی ہاں اس کو تو چل لے اس بچا کو پکا اس کی مڑا راوا نے گران دے پوش یا مشر میں مشر میں راوا نے گران لے سی بڑے خیر دادا جی کنے دا شروع ہوئی بس خیویلا دا ډېر خیویلا خو جواب مې ورکړ خو هغه ولا خیویلا شاته ورکړ هغه ته مخ دلته دغه وواله کنه سکورې ته وای ډېر زیاته باندې ان شاء الله د بلی ویډیو پر بل راکې اجازه الله